أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. د سورة جمعه دویم نمبرات میں تلاوت کو. په دغه آیات کې د نبوت فرایض الله ذکر کړي دي. او د نبوت کمی ذمہداریانی دي. داغي تذکرہ الله دغه آیات کې کړي ده. او د نبوت چې کمی ذمہداریانی او فرائض وي نو آغا فرائض او هاغا ذمہداری دا د انبیاء علیه السلام د وارثین هم وي. یو انبیاء دی او رسولان دی. اغیت الله وحی کیا او د بعض سره براہ راست کلام او خبری کئی او کلا د بعض فضلونو کی القاو کی او کلا د جبریل علیه السلام په ذریعہ باندې الله وحی راولیږي. او یو د انبیاء وارثان دي. هغه علماء د امت دي. ځکه د حدیث صحیحنا ثابت ده د الله نبی وی العلماء ورثة الانبیاء. علماء دا د انبیاء علیه السلام وارثان دي. نو کم فرائض او کمی ذمہداریانی چې د انبیاءو دي نو آغا فرائض او هاغا ذمہداریانی
دا د علماو هم دي. د نبوت څلور شعبې الله قرآن کې ذکر کړي. او دیتا علما فرائض اربعه للعلماء والوارثین وی. څلور فرائض، څلور ذمہداری دا د علماو دي. هغه د آیات کې ذکر دي. دا کم آیات چې منګه لوستلی دی د سورت جمعې دی او 2 نمبر آیات دی. په هغې کې یوه فریضه د رسول هغه دا ده اولنی شعبه تلاوت القرآن، دویمه شعبه او دویمه فریضه د انبیاء او د علماء اغا تزکیت النفس ده. دریمه شعبه او دریمه فریضه هغه تعلیم الکتاب، څلورمه شعبه د انبیاء هغه دا تعلیم الحکمه، دا څلور شعبې چې دیته فرائض د انبیاء وی او ذمہداری د علماء ورته وی د آیات کې ذکر کړي. الله وی هو الذي بعث في الأمين رسولا، الله هغه ذات دی چې را لېږلی دی په امیانو کې رسولا استازي لره. الله استازی را لېږلی دی. رسول چاته وی؟ قاصد ته، پیغام راوړونکی، د الله خبرې بیانونکی. آته رسول وی. دا رسول را لېږلی دی نو چا به دا وی چې دا رسول به فرشته وي، چا به دا وی چې یاره دا به جین وي. نه الله وی رسولا منهم، دا استازی الله وی د دې خلکو نه دی، هم د دغه عربو د قوم نه دی، هم د انسانانو د جنس نه دی او د دغه قوم نه دی. اوس د هغې کار به څه د هغې پیغمبره، دغه استاد یو د رسول کار به څه
ناولنی فریضه دا ده یتلو علیهم آیاته لولی با فدیو بانی آیاتون دا اللہ آیاتون دا اللہ بلولی آیاتون لستل او بلتا ویل دام دومره اهم او یو لویه فریضه ده دا تلاوت بخپله کول او بلته د تلاوت ښودنه کول چې دای د شعوبو د نبوت نه وګرځوله دی وجنا علما وی چې الفاظ درستول په خپله باندې او د بل دا فریضه د نبوت ده او دا ډیره لویه ده اگر چې زما او ستا په نظر کې کمتره ده لکه اوس چې یو عالمي او هغه د بخاری شریف درس کوي یا ترمیزی او د مشکات حدیث لولی خلقو ته نو آی ته موږ لوی شیخ او لوی عالم وایو یا کله فنون پړاوی د درجاتو کتب نو موږ هغه ماهر الفنون وایو وی دا د فنون ماهره او فو عالم دی لیکن کو یو قاری صاحب او یا یو عالم هغه د تلفظ اصلاح کوي د الفاظو د درست کولو صحیح کولو محنت او کوشش کوي نو علماء لوی شیخ او لوی عالم او زیاد ثواب حاصلون کې هم دقه سړی دی خو چې نیت یې برابري او د خپل عمل ته دا سپک نه ګوري چې یاره زما دا خو هیڅ کار نه دی نه اهم کار وستا دی چې ته الفاظ د ماشومانو برابرې او د مؤمنانو ځکه اول منصب د نبوت تلاوت الکتاب دی پیغمبر به څه کوي یتلو علیهم آیاته د آیاتونو تلاوت به کوي او ګوره په تزکیة النفس په تعلیم الکتاب په دې باندې تلاوت مقدم کړی دی دا ولی قرآن کریم په صحه بلغه کتاب دی او دا د سیاق او د سباق مطابق راغلی او دا د ډیر جوور نظر والا کار دی چې دلته دا تلاوت ولی مقدم کړي په تعلیم الکتاب باندې اصل مسله دا ده چې تعلیم الکتاب نه مراد علوم الدینیه دی قرآن حدیث د رسول الله تفسیر د قرآن نو دا به الی زده کې چې کله د تلفظ برابري
چې د یو سړي د سابو او د الوګانو د راوړلو وس نه کیږي، نو هغه هره ورځ تانکی غوښه څه راوړي او کورای وړي، نو څه ورځې بعد به د خسارې سره مخامخ وي. چې د یو انسان د قرآن الفاظ نه برابر، تلفظ یې نه دی برابر، تلاوت یې نه دی برابر، نو د نور علوم دینیه به هم څه خوند نه وي. دې وجې نه علما وایي چې اول منصب تلاوت دی غوره د نبوت، دا برابرې. زمونږ خلک دې زمانه کې بعضې اهل علم او بعضې جهلا هغوی په دې باندې شرمیږي چې یاره زه خو ملا شوی ما او امی وایي زه غټ شوی یم، اوس د دې نه به وروسته زه قاعده وم او اوس به زه الفاظ برابروم، قاري ته به کښېنم، نو کندې برغړی الفاظ به دومره خطا وی. حالانکه ته تاریخ د صحابه وګوره چې هغوی دا تلفظ اول برابر کړی دی په کم عمر کې، چا 25 کاله او چا 13 او چا 40 چا 50. امام شافعی رحم الله وی دین به هغه سړی زده کوي چې کم سړیا په مسله کې حیا نه کوله، یعنې پوه نه و په مسله باندې، او دا ویه چې یله ماله شرم راځي زه تپوس نه کوم، یا به ما ته دا استاز غوسه شي قهر بشي، یا وایي زه شرمېږم وایي دا علم نشي حاصلولی، ته به ځان پوه کې. دې وجې نه به زمونږ استاز شیخ القرآن والحدیث شیخ غلام حبیب رحمه الله ابا دا خبره ډیره کوله، وی چې همیشه طالب العلم بن کې رهو، ځان ته عالم مه وایه، ځان ته مفتی اعظم مه وایه، همیشه د ځان نه طالب العلم جوړ کړه. طلب نو کو طلب ته د یو مسلې کې یا د ډېرو مسلو کې خو طالب العلم جوړ شه. منصب د طالب العلم ډېر اوچت دی، کم فضایل چې د طالب العلم راغلی دا د عالم هم نه دي، چې دې باره کې رسول الله څه ویلي دي او مستقل آیات یې پرې رالیږلی په توجه الی الطالب باندې، چې پیغمبره دا توجه دې برابر کا چاله طالب العلم ته برابر کا. عبس وتولى ان جاءه الاعمى، د سورة عبس آیاتونه رال د چا په باره کې رال؟ د طالب العلم. هغه طالب راغلی و او د الله نبی ته وایي علمني یا رسول الله مما علمک الله، زه راغلی ما
ما ته څه وښایه د هغه څه نه چې تا ته رب کائنات ښودلي. الله آیاتونه راولېږل. توجه رسوله د طالب العلم ته وکړه. دا د زده کړې په نیت راغلی، د اورېدلو په اراده باندې راغلی. نو دې کې شرم یا دارنګې حیا دا نه ده کول پکار چې پوه نه او ځان ته وې پوهه، نو دا ښه صفت نه دی. ناول منصب تلاوت ذکر کو. پیغمبر به څه کوي؟ یتلو علیهم، لولي به په دیو باندې آیاته، آیاتونه د الله. دویم منصب ذکر کوي. دویم کار به څه کوي؟ او د پیغمبره بله ذمهداري او د علماو بله ذمهداري کمه ده. نه لا ویزکیهم، او پاکی به دیو لره د غلطو عقیدونه. غلط عقاید دي، دې ته تزکیه وی، او دا ډیره اهمه ده. تزکیه النفس د اخلاق رذیله نه بنیادم پاکول، د حسد او د کینې نه، د حب الدنیا نه، د حب جانا، د دې ټولو نه به پاکي. دنیا سے مینه نه، د مراتبو سے مینه نه، د آی په ځای باندې به ولا د الله محبت، د آخرت فکر، د جنت شوق، د جهنم ویره، دا به ولا زړه ته کوزې. ته تزکیه وی. دې وجې نه سورت حجرات اوم کې الله وی، اوم نمبر آیات کې، ولكن الله حبب إليكم الإيمان. یقینا الله تعالی محبوب کړلو تاسو ته ایمان. ایمان تاسو ته محبوب کو. دا به د الله نه غواړي. مفتی رشید احمد رحمه الله یو لوی عالم تیر شوی د دې ملک، او د هغه د اکثر بیان اختتام په دې خبره دی چې الله زمونږ زړونو ته خپل محبت کوز کا. او بابا یو کتاب هم لیکلی دی، محبت الهیه، چې د الله محبت دې ته کوز او خبره خلاصه شول. وزینه فی قلوبکم، او الله ښایسته کړی دی دغه لاره ستاسو په زړونو کې. دا ایمان یې درته ښایسته ښکاره کړی دی. وکره الیکم الکفر، او بد یې ښکاره کړی دی تاسو ته کفر، والفسوق، او نافرمانی، والعصیان، او ګناهونه. دا الله رب العزت د صحابه کرامو په زړونو کې د ایمان محبت کوز کو، او زړونه ولا په ایمان باندې مزین او ښایسته کړل، او کفر یې ورته بد ښکاره کړل، او په زړونو کې نفرت ښکاره شو د کفر نه، او د ګناهونو او د نافرمانۍ نه. نلای اولئک هم الراشدون، دقه خلق دی الله وی سمه لار موندونکي. راشدین دا دی په سمه لار روان. کم خلق چې د آی په زړه کې حب جا، حب الدنیا،
حب المال حسد کینا دا نئی بلکې تربیت الله وکړو په زړه کې د ایمان جذبه وا محبت د ایمان د قرآن کریم د نزول مقصد دا نه دی یعنی چې د قرآن دا الفاظ او دا حروف د کتاب په شکل کې موجود دي او یا د دې الفاظ په سینو د قاریانو کې محفوظ دي چې خلکو ته لولي او په خپله باندې لولي او هغه یاد کیه بلکې د نزول اهمترین مقصد دا دی د نزول اهم مقصد دا دی د قرآن چې د عقایدو اصلاح وشي عقیده برابر شي او دارنګه د نفوس اصلاح وشي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې دوو کارونو باندې او په دې دوو فریضو باندې ډیر زور ورکړی اصلاح د عقیدې او اصلاح د نفس او دا الله په صحابو کې پیدا کړله چې د صحابه کرامو د الله د نبی د مهنت په وجه باندې د صحابه کرامو عقاید هم الله درست کړه او الله یې نفوس هم پاک کړه نفسونه هم پاک شو درېمه فریضه هغه ده تعلیم الکتاب او څلورم حکمت د دې پیغمبر کار بچیا د دې وارثانو کار بچي ويعلمهم الكتاب او تعلیم باور کوي دی ولرا د قرآن د قرآن تعلیم باور کوي دی ولرا اوس تعلیم خو د قرآن دی د وحی دی دا به ورته ښایي بعض علما وایي د تعلیم القرآن نه مراد تدبر د قرآن دی تدبر سوچ او فکر د قرآن به ورته ښایي او دویم قول دار چې د تعلیم د قرآن نه مراد تفقه فی القرآن دی تفقه د قرآن او د حدیث کی اشاره متشوی د مسلم کی روایت دی لکه د الله نبی وی ما یرید الله بی خیر یفقه فی الدین چاته چې الله د ښېګړې اراده وکړي نو الله پوه ورکړي دې لره په دین باندې تفقه د تحصیل کې مهارت او دا دوا د فقاهت دوا دا رسول الله سلام عبدالله بن عباس والی ته کړې وه یو قول د عبدالله بن عباس راځي او دویم قول د علی رضی الله تعالی مبارک راځي د الله نبی دعا کړې وه اللهم علمه الکتاب والفقه یا الله پویه وله ورکه د قرآن او فقاهت او مهارت وله ورکه د کتاب د الله او داسې علي ته م ویلي رضی الله عنه ته نو دویم قول دا و چې د تعلیم نه مراد تفقه دی او دا به بیا مخکې راشي موږ یو آیات وایو هغه آیات کې هلته الله دې ته اشاره کړې ده ګوره ځکه قرآن
بعض قرآن بعض آیاتونه د بعضې تفسیر کوي که نه. لکه ته راواړوه سورت توبه آیات د 122 نمبر، آلته د تفقه امر کړی دی، حکم یې کړی. سورت توبه آیات د 122 نمبر، آلته الله وی وما كان المؤمنون لينفروا كافة، نه ده مناسبه لای مؤمنانو لرا چې وزي ټوله د فاره د تعلیم د دینه، د فاره د علمه د تربیت د حاصلولو ټول به نه ځایه، بیا په نور امور انتظامیه باندې اثر کیږي. تجارت به څوک کوي، کرونده به څوک کوي، کور به څوک ساتي، ټول مولان کېږئ ما په یو ځل مه ځئ. فلولا نفر من كل فرقة منهم، ولی نوزی الله ویا یو جماعت او یو ډله د هر خاندان نه، د هر خاندان او د هر جماعت نه دی یو جماعت وړوکې وزیه طائفه، فرقة منهم یو ډله به د دیونه، طائفتون یو وړوکې جماعت. دا به څه کوي؟ دا دی وزي الله وی لیتفقهو فی الدین، دا دی ځان پوه کي په دین باندې. تفقه دی اصل کې فقاحت، علم دی زده کی. د قرآن کریم تفسیر معنی دی یاده کیا، په حدیثو د رسول الله باندې دی ځان پوه کیا. ښه چې دی دا ځان پوه کړلو نو بیا به څه کوي؟ بیا بلای بیا د کار داده ولینذروا قومهم اذا رجعوا، الله وی ودیریا قوم خپل لرا اذا رجعوا کله چې را واپس شي. قوم یاد کوخه، د قوم دا معنی نه ده ګوره چې ګنې خپل خاندان دی ویریا، خپل کلیوال دی ویریا، نه نه دا قوم کو یهود وی او کو نصارای او کو مسلمانان وی او کو سیکان وی او کو هندوان وی او کو په پاکستان وی او کو په هندوستان وی، دا به ټولی دی. ځکه پیغمبر زمونږ عالمي دی که نه. قرآن کې الله بل کوي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، پیغمبره موږ نه لیږلی ته مګر رحمت د پاره د عالم. نظیر کله ویای رونکی د پاره د عالم، د عالم نه مراد څه دی؟ انس او جن، دا به ویری ټول عالم یې ورته ویلي. نو دا علم به معلمي وي ګوره، په یو کلي پسې به خاص نه نه به په یو جماعت پسې خاصیه، نه به په یو مدرسه پسې خاصي، نه به په یو قوم پسې خاصیه، بلکې دا به د ټولو مشترک مولای. لکه څنګه چې شریک عالم د چا دی؟ لکه څنګه چې شریکه پیغمبر زمونږ او ستاسو دی. څوک نه ویا چې دا پیغمبر څه دی؟ دا د پلانی جماعت سره تعلق ساتیه، نه دا ویا چې دا دیو بندی دی او کو دا پنج پیری دی او کو دا د فلانی جماعت دی او د فلانی جماعت دی، څوک دا ونه کوي. نه نه تمام عالم د پاره دی. نو چې تا د پیغمبر وارث نو تم د عالم د پاره، ځکه په منصب د نبوت باندې تکن کولاو نظریه به ساتي. اوس خو د قرآن نه خبر نه یا نو په یو تنظیم پسې تړلی، کو د هغه تنظیم بد کارونه یم د تخخ کاری، او کو د هغه نارواګانې هم وي به زه تخیخ کاریږي او با باندې مرګ کوي، او د هغه یو تنظیم صفتونه کوي د بل چا نه کوي، نه د نور علماو کوي، نو ځان یې په بل چا پسې تړلی. نو محنت هم بس خاش، په یو کلي پسې خاش، په یو قوم پسې خاش. نه الله وی ولینذروا قومهم، او ودیر یاد یا قومهم قوم لرا، اذا رجعوا کلا چې را واپس شي الیهم دیوتا، لعلهم یحذرون
شایده چې د یا ځان بچ کې د ګناهونو نه چې تی ویری نو د ګناه نه به ځان بچ په دې کې اشاره دې خبرې تم شوه د دې آیات نه علما وایي د مدارس ثبوت دی یو جماعت به ای کنه دا به مدرسو ته ځي د علم به چرته یادی دا تفقه فی القرآن به چرته یادی دا مدارسو کې نو دې کې د مدرسې تذکره ده یعنی اگر چې صراحتا نه ده خو اشارتا ده تفقه دې ته وایي بعضې علما وایي دریم قول دا دی چې د دور حاضره د فتنو نه خبر کې د دور حاضر د فتنو نه او دا د علم په فقاهت او د یو علم په پوهه او مهارت باندې دا دلالت دی چې کله د دور حاضر په فتنو باندې باس کوي اوس مثال زمنګه د علاقو کې بت ته سجده نشته چې چا د ځانه بوتان جوړ کړي دي لات او منات او عزا وغیره او دی ځي هغې ته سجدې کوي نو موږ له د هغو تذکره هم نه ده پکار او موږ به هغه خبره ذکر کوو کوم چې دی کرایه جای لکه اوس یې بوت د پیسو نه جوړ کړی بس که دکان مې نه پټۍ مې نه نو د ولږې مرمه نو په دې باندې دین پریښی دی په دکان یې پریښی په پټۍ پریښی مونځ ورته پرېږدي زکات نه ورکوي پردي حقونو پسې منډې ویه نو د تفقه دریمه معناداره د فتنو نه بېخبرۍ د دور حاضر چې کوشش وکړي چې د فتنو نه بچ او په حقیقت کې د مدارسو کار هم دقه دی چې داسې افراد تیارول چې هغه د خپلې زمانې د نوو د فتنو او د سازشونو نه واقف وي د مدارسو کار دی چې طالب العلم جوړ کړي او برابر شي او د غیرو د سازشونو نه واقف وي چې د هغې د مقابلې دپاره د باطل د مقابلې دپاره هغه برپور تیاری نو دریم منصب د انبیاء او د علماء سو تعلیم الکتاب دا تا ته ما درې مصداقات ذکر کړه څلورم منصب دا حکمت د حکمت نه مراد څه دی د حکمت نه مراد یو قول دا دی چې اخلاق فاضله نه مراد دی اخلاق فاضله لکه دا معنا محقق العصر مولانا سید سلیمان ندوی رحمه الله کړی ده دا دغه تحقیق دی چې د حکمت نه مراد اخلاق فاضله دي او هغه وایي چې لفظ د حکمت په قرآن کریم کې په کومو مقاماتو کې راغلی نو هلته مراد اخلاقیات دي لکه سورة لقمان کې وایي ولقد آتینا لقمان الحکمه منګ الله ورکړی لقمان علیه السلام لا حکمت دلته مراد اخلاق دي د حکمت نه مراد اخلاق
دارنګې سورت اسراء کې وای ټول اخلاقیات ذکر کی اول بیا د اخلاقیاتو نه وروسته وای ذالک مما اوحی الیک ربک من الحکمت دغه مخکنی خبرې دا وحی وا چې تا طرف کړې وه د حکمت خبرې وي دلته تی مراد وی اخلاق فاضله دي لا يعلمهم الكتاب والحکمه تعلیم به ورکیا د قرآن والحکمه او د اخلاق به ورکیا نو دا څلور څو ذمہداریانې وي او څلور فرائض د نبوت او د علماء دغه آیات کې ذکر شو بیا ګوره د علم مقام او د اهل علم ذمہداریانې دي د علم مقام او د اهل علم ذمہداری لکه بصورت علق اول نواله 15 نمبر آیات پورې الله وی دا اول نواله د 15 نمبر آیات پورې وی اقرأ بسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ والولا پیغمبرا نګورا په دې اولنی ټکی کې د علم مقام دی پیغمبر ته اولنی حکم د څه شوی د اقرا د لوستلو لوستل څه کېږي د علم نو اقرا والولا نو اولنی حکم الله د لوستلو کړی دیو جن علماء وی دا په علم باندې په فضیلت باندې دلالت کوي او څول ولا نورسته بسوي بسم ربک نوم در رب دی نو اشاره دی خبره ته دا چې ګوره نور هنرونو تعلیم مکوا ا مقصود مګرځوا چای چې سبل ولی قرآن بل ولی د وحی تعلیم به حاصله باقی نوم دربی دیو جنا مولا لقاری رحم الله وی کل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وإلا الفقه في الدين وطول علوما د قرآن نما سوا دیا سیزان مشغوله کڑی دیا اسی ٹیم ضایع کے علم د څه د قرآن دی او د حدیث او د فقه دی دا ته علم ویلې کی نو دا د علم لویه مرتبه ده مقام دی او بیا اوس ګوره د علم یې ښودلی دی په واسطې د قلم علم بالقلم په واسطې د قلم نو چې علم یې زده کوې نو د قلم نه به کار اخلي ځکه علم ښکار دی ښکار دا مرغۍ ده او قلم او کافی د دې د حفاظت پنجره ده نو ځینې وخت کې ډېرې خبرې سړی واوري او ښې واوري
لیکن قلم بند کړي نه وي نو د هغې نه وځي ځکه چې ذهنونه خو دومره یاداشت والا نه دي نو پکار داره چې طالب العلم او طالب حضرت دا د قلم نه وسکار اخلي یو په پنځلسو خبرو کې یو دوه خبرې هم دا اشارتن لیکي نو ده ته به لس وانه یادي خو چې ته یوه مونه لیکي دا شته به هم ده نه هیري او قرآن کریم هم محفوظ دی په کاغذاتو کې لیکلی شوی دی نو وایي د علم مزاج دا دی چې دا به محفوظه بیا ګوره قرآن کریم چې لوستلی شي او ویلی شي نو د دې سره الله خیرونه نازلی خیرونه ځکه دا خو د شرافت کتاب دی د لوی ځای نه راغلی دی او د لوی ذات د طرفه راغلی او په لویه مقام او کلي باندې راغلی او په لویه شخصیت باندې راغلی او په ډېره لویه میاشته کې راغلی او په ډېره لویه شپه باندې راغلی نو چې د لوی ذات د طرفه او د لوی مقام نه او په لویه مقام باندې او په لوی شخصیت او په لویه کلي باندې او په لویه میاشت او په لویه شپه راغلی نو د شرافت نه ډک کتاب دی ځکه واسطې چې د څه سره راغلی ده نو مقام ته یې رسولی کو د بره مکان سے واسطه راغلی ده نو هغې ته بیت المعمور ویلی دی د هغې نه لوی مقام نه چې د کم ځان د طرفه راغلی نو هغه رب دی د عالم رب دی د عالم او چې په کومه شپه باندې ابتدا شوي نو هغې ته سید الشهور ویلې ده د میاشتو سرداره الله وایي که نه شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن میاشت رمضان هغه میاشت ده چې هغې کې نازل شوی دی قرآن پاکې ابتدا شوی وه او په کومه شپه باندې چې راغلی دی نو هغه شپه هم د شپو سرداره ده انا انزلناه فی لیلة القدر الله یې موږ رالیږلی دی دا قرآن په لیلة القدر کې لیلة القدر خیر من الف شهر لیلة القدر بهتره او غوره ده د زرو میاشتونه نو هغې له هم لوی مقام ورکړی او دارنګې په کم مکان باندې چې راغلی دی په کم کلي نایت ام القرا ویلی د کلو مور او د مکې نه ول نوم مکرمه کړه مکه مکرمه او مدینې ته چې کله هجرت وشو د رسول الله او د وحی نزول وشو نو د مدینې نوم و یثرب یا یثرب دای نوم و او چې کله د قرآن نزول پې وشو نو نوم یې وله څه کو مدینه منوره نوم یې موله بدل کو او په دا کلي باندې الله قسم کړی لا اقسم بهذا البلد
او چې په یو چیز باندې الله قسم کوي خو شرافت والی کوي لوی مرتبه والی ځکه پې قسم کوي نو ګوره دا داسې ده لکه د نمر پر راختلو باندې بیته دا نمر په خپله دلالت کوي نو نور پې څه دلالت کوي د قرآن په شرافت او فضیلت باندې قرآن په خپله ګواه دی په خپله دلیل دی شاعر وی آفتاب آمد دلیل آفتاب گردنیلت بایدت از رومتاب اید دی نمرا پراختلو بانی دا نمر دلیل دی بس دا چې بار بار دا دلیل دی په دې باندې قرآن چې په دې دومره دنیا کې لوستلی کېږي نو دا دلیل دی د خبرې چې دا د لوی شرافت کتاب دی نو دا د خیرونو او د برکتونو نه ډک دی انسان سې واسطه راشي نوم به یو یا قاري صاحب ته جوړ کړي نوم به یو یا مولوي صاحب ته جوړ کړي نوم به یو یا مفتی صاحب ته جوړ کړي ور زنانو سره واسطه راشي وای باجی ده قنایا د هغې نه به باجي جوړه کړي نو د قرآن برکت وکړي او شرافت بیا ورته باجي وای بیا ورته عالمه وای بیا ورته نور داسې القابات خخه علي نومونه دا چا بدل کو دا قرآن دا نوم وله کو د مکان سې واسطه راله عام آبادی بای خو چې قرآن پکې لیستلی شي وای مدرسه ده چې قرآن پکې لیستلی شي وای جماعت دی هلکه مقدس ځای دی ښه احترام یې کوه کمه کمره کې قرآن لوستلی شي د خیر نه ډکی کور کې هم خلک کمرې ته په درانه نظر باندې ګوري وای دلته وای قاري صاحب سبق وای یا دلته باجي صاحب سبق وای ماشومانو ته هغې ته هر قسمه سهولت ورکوي هر قسمه خیال یې ساتي ولې دا نورې کمرې نه دي څه کور کې دا شرافت فضیلت چا ورکړی دا الله د قرآن په وجه باندې ورکو سبب قرآن وګرځي عام خلک به رواني ټوله دنیا به روانه لیکن چې عالم وینیا وای مولوی صاحب دی کو قاری وینیا وای قاری صاحب دی کو مفتی وینیا الکه وای مفتی صاحب دی ټول به پاتې احترام به کوي نو د انسانان خو ټول یو شان دي و دا شرافت چا ورکړلو الله د قرآن په وجه ورکو نو د هغې نه یو څو ذکر کوو یو دا را چې قرآن کریم د خیر نه ډک دی د خیر نه د هغې دپاره وګورئ تاسو سورت بقره آیات یې دی 201 او یو نمبر 201 او یم نمبر آیات دی هلته الله څه وایي يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وركي الله فواد دينا وركي الله فواد قرآن ورکی اللہ دا فواد حدیثو چالا من یشاء چالا چی اللہ غوانی ومن یوت الحکمہ او چالا چی ورکڑی شولا فواد قرآن
فقد اوتی خیرا کثیرا نو دلا ورکړی شو ډېر زیات خیره لوی خیر نو د لوی خیر سبب دی لوی خیر دا په قرآن کې دی دنیا کې نشته دی وجه نه حدیث کې مرازي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی من قرأ القرآن ثم رأى أن أحدا أوتي أفضل مما أوتي فقد استصغر ما عظمه الله وی چا چې قرآن اولستلو چال الله فوا د قرآن ورکړله او بیا د ولیدو یو بل کس سره چې زمانه ولا خاص ورکړی شوی دی نو دا وړوکی وګڼو هغه څه چې الله ورته لوی ویلی دی الله خو قرآن ته د خیر کثیر کتاب ویلی علم د قرآن ته خیر کثیر ویلی او ته یو دنیادار ته چې یاره دا ډېر ښه سړی دی او ډېره شرافت والا سړی دی لکه اوس دایي کنه زمونږ ستاسو ذهنونو کې مور او پلار ته هغه سړی ګران ویه چې روپۍ وسی کلیوالو ته هغه سړی ګران ویه چې روپۍ وسی ښځې ته هغه سړی ګران ویه چې روپۍ وسی ورونو ته هغه سړی ګران وي چې روپۍ وسی او چې قرآن او حدیث سره نو په تندر یې نه ولي دا یې فضولي دی وی هسې وی خوب بسترې وی ستړې کړې دارنګې حال د هغه نونو مې چې علم یې کړی او الله علم ورنصیب کړی محنتونه یې کړي نو هغې په کور کې چې حیثیت نه حالن کې حیثیت خو د دغه په کار دی ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له یو صحابي رالی دوه ورونه یو دنیایي کار کا او یو به علم یاداو نو دی دنیادار ویله وی د الله پیغمبره ویل زه ګټم او دا بل یې څټي خوري نو ویل مټې د لالا وی او نوڼی د عبدالله وی ویل منګ یې ګټو دا تیاره تفرو دی دا طالبه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ویل شاید چې الله یې د ده د وجې نه درکوي د طالب هم په کور کې دی دا طالب العلم هم په کور کې ده کیدای شي چې الله دله دا روزي هم د دی د وجې نه درکوي بهر کیفه د الله نبي وی چې یو سړي له پوهه د قرآن الله ورکړه پوهه د حدیثو یې وله ورکړه او دا طالب العلم او دا طالب العلم کو نارینه ده کو زنانه ده چې دی ځان بیا سپک ګڼي او بل دنیادار ته وایي چې یاره دا ښه دی زمانه افضل دی نو د الله رسول وایي چې هغه دروند څیز سره سپک نظر وکړو د هغه الله لوی کتاب هغه لوی منصب چې الله دا درکړی هغه د سپک کو لکه ګوره تاسو د معاشره کې ګورئ کله چې یو عالمي نو تجارت څه بد کار نه دی دکانداری ذمہداری دا څه بده خبره نه ده لیکن زمونږ حافظې دومره نه دي او زمونږ ذهنونه هم دومره نه دي چې مونږ دکانداریان هم کوو او علمونه هم کوو او هغه زمانې کې حافظې تیزې وي علما متقیانو تقوادارو نو هغې به ورسره د دنیا تجارت هم کولو هغې به د دین خدمات هم که لیکن اوس چې ملا دکاندارۍ له لاړې بس لاړې د دکان شو کو ذمہدارۍ له لاړې د ذمہدارۍ شو نو هغه منصب ته الله والی نو بیا نه درس او تدریس کوي نه په هغه شکل او صورت د علم اثرات نه د دا د سنتو مطابق ژوندي نه بیا د مانځه پابندي وي بیا ډېرې امور کې دا کوتاهي او سستیانې کوي ولې دنیا پې غالبه شي دا حال د زنانه ومي زنانه علوم حاصل کی
او علمونه پې نه وکړي بیا هغه داسې جهالت کې مبتلا شي داسې بهایي فحاشۍ کې مبتلا شي چې الټا بیا د عذاب الهیه سبب وګرځي لکه داسې کورونو ته واده شي چې هغه یې بېحیا وي هغه یې ډمان وي هغه فاسق فاجر وي هغه حرامخور سودخور وي نو د هغې د وجې نه هغه علم هغه هر څه د منځه لاړ شي الټه د عذاب سبب شي ځکه حدیث کې راځي د الله نبی وایي چې کله یو قاري د قرآن آیاتونه یاد لوی عذاب والا د ده نه بل نه یاد چې د ده نه بېرته دا قرآن هیر شي د قیامت په ورځ به یې د جام او د ژبې نه ځوړند کړی چې دا قرآن به د ده خلاف دلیلي چې د قرآن ویلی دی او بېرته یې شاته ګزارلی نو ګوره قرآن ته به سپک نه ګوري روزیه ته وی چې طالب به څه خوري او یا هم په لور باندې علم وکړو نو څه به کوي دا نور خلک څه کوي دا نور خلک ویا وی څه به خورو او عالم او طالب ویا وی څه تې وخورو دومره ورته ډېری ته د ورځې 2 ټیمه خوري او هغه د ورځې 8 او 9 ځل خوري خوراک نه تنګ راغلی دا د قرآن کریم برکتونه یې کنه نو قرآن ته به په سپک نظر نه ګورې ګوره علم د قرآن ته به هم نه ګورې په سپک نظر سپک به شیه نو یو لوی د شرافت کتاب دی الله وی فقد اوتیه خیرا کثیرا لوی خیر ډیر خیر الله دې سړي له ورکو چې په قرآن یې پوه کړو د قرآن علم یې وله ورکو دارنګې قرآن کریم چې کله لوستلی شي نو د هغې سره اتفاق او اتحاد او محبت راځي د قرآن سره په معاشره کې په کور و ګاونډ کې په کلي کې په کورنۍ کې د افرادو په مابین کې د مسلمانانو نارینه او زنانه په مابین کې اتفاق اتحاد محبت دا راولي دا وګوره سورت آل عمران آیات دی 103 نمبر 103 نمبر آیات وګورئ واعتصموا بحبل الله جميعا منګولې ولګوئ د الله په رسۍ باندې ټوله حبل نه مراد څه دی امام قتاده وایي به کتاب الله منګولې ولګوئ د الله په کتاب باندې دا حبل الله دی کنه ځکه حدیث کې راځي دا رسۍ ده الله را زوړنده کړې ده دې ځمکې ته په دې پسې ونښلیه بل یې کوئ لانفصام لها نه شلیږي ګوره شلیدل مقصد یې دا دی چې هېڅکله به ذلیله نه شي هېڅکله به د الله چا ته محتاجه نه کړي نو ولګوئ منګولې الله وایي په کتاب د الله باندې ولګوئ ټوله ولا تفرقو او تاسو نس کېږئ ما ډلې ډلې کېږئ ما وذکروا نعمت الله او یاد کئ نعمت د الله علیکم په تاسو باندې اذ کنتم اعداء کله چې وئ تاسو دشمنان دشمنیانې ویا فألف بین قلوبکم الله محبت راوستو ستاسو په زړونو کې فاصبحتم بنعمته نو شوئ تاسو په نعمت د الله اخوانا ورونه ای په اسلام او په قرآن باندې ورونه شویه نو ګوره سبب د څه دی د اتفاق دی د دې قرآن د وجې نه د صحابه و دشمنیانې ختمې شوې کینې حسدونه ختم شلو د دې قرآن د وجې نه نفرتونه ختم شلو د دې قرآن د یاداشت د وجې نه بېاتفاقیانې ختمې شولې الله ویا بنعمته اخوانا ورونه شوي قرآن کریم پکې انقلاب راوس اوس ویا یاره په کور کې وی جګړې دي په کور کې لانجې دي پلار د زوی سوران دی او زویه د پلار سوران دی
مور د لور سره مشت ګریوان ده خواښې د انګور سره انګور د خواښې سره په پیندي کولو ده ګاونډي د ګاونډي سره په دشمنۍ کې اخته دی ورور د ورور سره په بې اتفاقۍ کې اخته دی الله چې د اتفاق کمه وجه ویلې ده کم سبب یې وله ویلې هغه راواله کن قرآن راواله لای ولا تفرقو تاسو نس کېږئ ما قرآن د روان هغه صلای تاسو نس بشیا په بې اتفاقي لیکن خاندانونو کې نو دا سبب د اتفاق اتحاد د محبت بله ګوره دا قرآن کریمه د دې په وجه باندې الله برکتونه نازلی برکتونه خوشحالیانه دا د قرآن په وجه باندې راځي او بیا دا برکتونه دو قسم دي یو ظاهری یو باطنی تو ګوره سورت مائده شپږ شپېتم نمبر آیات چې قرآن سبب او ذریعه د برکتونو ده وسعت راولیا پراقی راولیا شپږ شپېتم کې وی الله ولو أنهم مقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم کو چرتا دی خلقو دی یهودیانو نصاراو دی بنی اسرائیلو اقاموا التوراة دی عمل کړي په تورات والانجیل او په انجیل باندې وما أنزل إليهم او هغه چې نازل کړی شوي دي دیو ته من ربهم د طرفه د رب د دیونه په دې قرآن عمل کړی وی د تورات او د انجیل نه وروسته لاکلوا من فوقهم الله خامخا خوراکونه به کړي وی د برنا ومن تحت ارجلهم او لاندې د پښونه نو ګوره د خوراکونو سبب او ذریعه څه ده د برکتونو سبب او ذریعه قرآن بارانونه براوریدلی وی او دا بارانونو د وجې نه به فصلونه شوي میوجات به شوي وی او د هغې د وجې نه به میوې رازرغونه شوي وی نو ځمکې به خوراکونه صحیح ورکولی خو دا کله چې کله قانون د قرآن نو سبب یې د برکت او دارنګې ذریعې د برکتونو قرآن جوړه کړې وه دیو جن حدیث کی مرازی ابی هریرہ وی ان البیت لیتسع علی اهله یو کور ویا او دا په خپل اهل او عیال باندې فراق ویا پوسیدون کو فراقی وتحضره الملائکه او ملائکه مرازیه وتهجره الشیاطین او شیاطین ته نڅختیا شیطانان تیزی ویکثر خیر او خیرونه پکې ډېرېږي برکتونه پکې ډېرېږي خو کله چې کله پکې د قرآن تلاوت کېږي په دغه کور کې د قرآن درس او تدریس کېږي او کله یو کور وی تنګ وي په خپل اهل او عیال باندې په اوسېدونکو باندې ملائک د دغه نه کډه کوي ملائک نه راځي د رحمته او شیاطینو نه ډک وي شیطانان حاضریږي او خیر او برکتونه پکې کم وي ولې ځکه په دغه کور کې وایي د قرآن لوستل نه کېږي د قرآن تلاوت نه کېږي د قرآن درس او تدریس او تعلیم نه کېږي د هغه وجې نه تنګ شي نو قرآن ګوره د فراقۍ سبب دی فراقي راولي ژوند کې د فراقي راولي او دارنګې کورونو کې څه راولي یا فراقي راولي او په اولاد کې فراقي راولي په خاندان کې فراقي راولي دا سبب دی د قرآن بله فایده د قرآن دا ده چې د دې سره الله رحمتونه رالیږي په انسان لکه سورت اعراف وګوره آخری آیات دی 200
او څلورم نمبر 200 نمبر آیات دی التوی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ کله چې قرآن لوستلی شي الله وی فاستمعوا نو غوږ ورته کېږدوئ له دې قرآن ته وانصتوا او چپ شئ خاموشه شئ لعلکم ترحمون د دې دپاره چې رحم د باندې وشي رحمتونه د باندې نازل شي نو یو فایده دا ده پنځمه فایده د قرآن د وجې نه خوشحالیانې راځي خاندانونو کې کورونو کې افراد مومنانو کې الله خوشحالیانې راولي وګورئ سورت یونس آیات دی 58 هلته الله د خوشحالیانو سبب او ذریعه ده 58 یونس کې وایي 11 پاره ده قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وتوایا پیغمبره بفضل الله ففضل الله فرحمت الله اے په اسلام او په قرآن باندې فبذلك لا پدې باندې فليفرحوا خوشاله شي د دې په معنی کې تکرار دی الله خوشاله شي په دې قرآن باندې هو خیرون الله غورا دا ډیر بهتره او غوره دی مما د هغه دنیا د مالونو نه یجمعون چې دا خلک را جمع کوي د دې مالونو نه الله ویا دا قرآن غوره بهتره دی دا سبب د خوشحالو او سبب د برکتونو او سبب د فراقی د دنیا او د آخرت دی په دې باندې به خوشحالي کی دارنګه د تورتمونو نه د رڼا ته راکاږي رڼا ته دې راوباسي بله پیدا دا ده شپږمه چې کله قرآن ته کښېنې قرآن لولې نو الله به د تورتم د زندګۍ نه بچ کړي الله به د رڼا ته راکاږي رڼا له به راشي وګورئ صورت ابراهیم اولنی نمبر آیات دی پارا دا 14 نمبر 14 پارا سورت ابراهیم سورت دے 14 نمبر آیات دے اول نمبر الف لام را کتاب انزلناه علی دا عزتمن کتاب دے د خیر نډک کتاب دے د برکت نډک کتاب دے انزلنا علی منګر علی گلے دیا الیکا پیغمبر تا سلام را لګلې دی لتخرج الناس من الظلمات الله چې رو باسي دا خلک د تورتمونو او د تیارونه الی النور رڼا له ویراولا نو ګوره چې قرآن کله ولیا نو د تورتم د ژوند نه به الله بچي نه چې په دنیا کې د تورتمونو نه خلاص کړلی نه په قبر او آخرت کې به د الله د تورتم د اور نه خلاص کی تیارونه به د الله خلاص کی دغه دا سفارش کوي کنه قرآن کریم حدیث کې راځي هر صورت بزان لزان سفارشي نو الله دا د ظلمت نه د خلاصي د تیارونه دارنګه سم لاره د تخی ومه پیدا دا چې لاره د نورکه ده الله سم لاره د تخی قرآن کریم نیغه لاره وګوره سورت انعام وګورئ آیات دی 160 او 153 دی دوانو کې وایي 160 پاره د 8 پاره کې راځي سورت انعام او سورت دی 9 نمبر سورت دی التلاوی وهذا صراط ربك مستقیما دادا لار نیغ برابر استاد رب لار ده هذا صراط ربك
دا د پیغمبرار د رب لاره ده مستقیمه او نیغه ده او برابره ده په دې باندې روان شیه. او 153 ته مو ګوره د سورت انعام دا 153 او 153 ګوره وان هذا صراطي یقینا لای ګوره دا زما لاره ده دا قرآن مستقیمه او نیغه ده او سیده ده فتبعوه الله په دې باندې روان شي په دې نیغه لار روان شیه ولا تتبعوا السبل مروانیږئ الله ویا په نورو لارو باندې فتفرق بکم نو تاسو نسبه کی تاسو لره عن سبیله د سمې لارې نه ایکو د قرآن نه د ما سوا په نورو لارو باندې تګ وکړه الله ویا نو تاسو نسبه شئ مؤمنانو په بله لار به روان شئ. ذالکم وصاکم الله دا مضبوط حکم کوم تاسو ته لعلکم تتقون د دې دپاره چې تاسو د کږو لارو نه ځان وساتئ. اتمه پیدا دا ده اتمه پیدا چې دا سبب د غوروالي دی. بنده له مرتبه ورکوي مکان له مرتبه ورکوي ملک له مرتبه ورکوي خو چې کله قرآن پکې وي. سورت فاطره آیات دی 22 او پاره ده 22 او سورت دی 15 آیات دی 22 نمبر آلتا گورا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الله بیا منگا ورکو دا کتاب آغا خلقو لرا استفینا من عبادنا لای منگا غوره کړیو د خپلو بندگانونا ځنې لای د دیونا ظالمانو د خپلو ځانونو سره او ځنې لای درمیانو او ځنې د دیونا هغه مخکې کیدونکي په نیکو باندې په حکم د رب. ذلک هو الفوز الکبیر لای دا ډېر لوی فضیلت دی. څه دا قرآن ورکول مخکې اهل کتاب خو یهود او نصاراو کن او بیا الله دا قرآن ورکو دی امت لره نو دا امت په ټولو امتونو کې بهتره غوره کنتم خیر امت اخرجت للناس الله غوره امت ویا د خلکو د پیدې دپاره تاسو الله تشکیل کړي وی او رایستلي وی او غوره کتاب یې نه درکړی دی. نو د دې قرآن په وجه باندې لویه مرتبه امت مسلمه ته میلاویږي او لویه مقام الله رب العزت ورکوي د امت لره. نو دا یو اته پیدې وی ما ذکر کړي. د دین علماء وی معلومیږي د دې اتو فوایدو نه وی کو د قرآن لستون کې صاحب قرآن وی دا صاحب قرآن کو ګناهګار هم وي خو جنت ته به ځي. ځکه د قرآن بېشمار آیاتونه په دلالت کوي. پښتانه وی کو غوښه وسوځي هم د صابون ښایي. دا ځنې خلک علماو پسې ونښلي پلانې عالم دسې او پلانې عالم دسې هلکه ته الله د ده د حساب دپاره خو نه رالیږلی چې یا ته د عالم سره حساب کې یا د مجاهد سره کې یا د تبلیغي سره کې دا هر چا خپل عمل دی. الله وایي د هر سړي سره به خپل حساب کتاب کو زما په عمل باندې تا نه رانیسي. لا تزر وازرة وزر اخرى الله وایي د یو سړي په بوج باندې او په ګناه باندې موږ بل نه رانیسو. او نه پلار د زوی په دې نه رانیوشي او زوی د پلار په دې چې هغه ګناهونه کړي او په پلار باندې به پاڼي یا پلار به ګناه کړي نو زوی به رانیسي یا به ښځې ګناه کړي نو خاون به نیسي او یا به خاون ګناه کړي نو ښځه به نیسي. نه الله یوم یفر المرء من اخی داسې ورځ الله ورور به د ورور نه څښتیه و صاحبتې و بني او د خپلې ښځې او د بچو نه به څښتیه او هر سړي له به ځان له حالاتي. نو دې د وجې نه علما وایي کو صاحب قرآن دا ګناهګار هم دی لیکن جنت ته به ځي. ځکه حدیث کې راځي ابو ذر رضی الله تعالی عنه رسول الله سلم خواله راغی او ډېر فکرمن و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایه وی ای د الله پیغمبره
اے د الله رسوله انی اخاف ان اتعلم القرآن ولا اعمل به اے د الله پیغمبره زه یریږم د دې خبرې نه چې زه قرآن لولم او قرآن یادوم او زه عمل په قرآن باندې نه کومه دا مې یېره ده ځکه ګوره صحابه سره دا فکر وګڼې صحابه خو ډېر د عمل نمونه وه د امت او د هغې باوجود هسې خپل کمې یادوي دا نه وه چې زمونږ په شانتې 2 رکعته مونځ یې نه کړی او بیا وروره وایي زه بزرګ یم بس نور عمل ته وایي ضرورت نشته ځینې خلک وایي که نه یاره مړه وایي که هر څنګه ژوند تېرومه وایي په زړه مې وایي پاک دی او مونځ نه کوي مونځ نه کوي او وایي زړه مې پاک دی او ځینې خلک د دې کافرو صفتونه کوي د کافرو وایي یاره ښه سړی او ښه خلک د اسلام او دا خبره یاد ساته ذهن کې کېنوه چې یو مسلمان زیناکاری او غلمی او شرابی میاد او لوی فاسق فاجری غټ ګناهګاری خو مسلمان دی ګناهونه کوي غټ غټ ګناهونه کوي دغه یو مسلمان چې ډېر زیات ګناهګار دی دغه یو مؤمن د دې ټولو کافرو نه چې دا ټولو کافرو نه دا دنیا ډکه کړي یو مؤمن فاسق فاجری او د دې ټولو کافرو نه او مشرکانو نه دنیا ډکوي نو الله ته دا مؤمن فاسق فاجره غوره دی او ګران دی ته ورته او دا د حدیث نه ثابته ده الله وایي چې صرف د الله نبی وایي چې الله والا په دنیا باندې ژوندی نو نظام به ته چالو وي یعنې چې یو فاسق ګناهګار مؤمن مې خو چې الله کوي او دا لا اله الا الله ویلي یو به پاتې او ټوله دنیا به د کفر نه ډکوي الله به دنیا نه ورانوي چې دا یو سړی نه تلی نو تر هغه پورې به نظام د دنیا قشان روان دي نو د الله بنده د مؤمن کمه مرتبه را ته خبر نه دې وجې نه خو د مؤمنه په اینه په تویدلو باندې عرش خوځي د الله عرش پې جړه کېږي معاذ وفات شو سعد بن معاذ رضی الله عنه او یا زره ملائکې په جنازه کې شرکت کړي او یا زره او چې کله روح ته لاړې نو د عرش وخوځېد اسمانونه وجړقېدل ویل سعد بن معاذ لاړ دا اوس داسې لویه اسلحه ده ایمان لویه سرمایه ده موږ او تاسو سره داسې وړوکې ښکاري چې ګنې یاره بس څه کې نو خیر دی د مؤمن سره خو شیطان ورسره دی نفس ورسره دی خواهشاتو دی داسې خو بیخي فرشته نه جوړېږي ولې دا مقام چې دا موږ کم ذکر کوو دا خو بیا د فرشتو دی چې د سره دی نه ګناه کوي او نه دی بل حرکت کوي نو هغه د ملایکو مرتبه ده او په هغه کې د ګناه ماده نشته ها پیدا کړي الله د عبادت دپاره دي نا ابوذر غفاري وویله ای د الله رسوله ای قرآن لوله ما خو یېرېږم عمل پې نه کومه نو د الله نبی ورته عجیبه خبره وکړه ویل یا ابازره لا يعذب الله قلبا اسکنه القرآن یا ابوذر ویل الله داسې زړه لره عذاب نه ورکوي داسې بنده لره چې هغه قرآن له ځای ورکړی چې قرآن یې په سینه کې وله ایښی الله داسې زړه له چرته عذاب ورکوي او حدیث کې هم راځي خو دا قرآن په یو څرمن کې برن کوي او اور ته ګزار کوي نو محترقت او به نه سوځي نو د دې دوه معنی علما کوي یو معنی دا نه باطنه چې د یو قاري او د عالم په زړه کې قرآن دی نو د جهنم نه سوځي په سینه کې قرآن دی او دویمه معنی ظاهرا دا کوي چې په دې دنیا کې په یو چمړه کې قرآن راواچې بندې کې او اور ته واچې نو دا نه سوځي نو دا یو مثال ورکړی دی نو بار کیفه لوی مقام دی او لویه مرتبه ده د دې د وجه نه ابي امامه وی رضی الله تعالی عنه چې رسول الله فرمایل احفظ القرآن فإن الله لا يعذب بالنار قلبنا الله د الله نبی ویا قرآن زده کیا قرآن یاد کوي په قرآن باندې ځان پویه کیا ځکه الله عذاب نه ورکوي داسې زړه لره چا قرآن محفوظ کړی وي قرآن یا په سینه کې بند کړی او ځای وله ورکړی نو دا لویه
شرافت دی او د لویه مرتبه څه دی کتاب دی. بس نن ورځې پورې دا کافي ده. اولنۍ ورځ وه. انشاءالله تعالی سبا نه به بیا نور مخکې خبرې د قرآن د بابت کوو. الله دې دا خبرې زما او ستاسو دپاره د دنیا او د آخرت د کامیابۍ ذریعه او سبب وګرځئ او د نجات ذریعه د الله زموږ او ستاسو د ټولو دپاره وګرځئ. او څومره خلک چې هغوی قرآن کریم ته زموږ غوږ ایښودی، الله رب العزت دې په دې ثواب او په دې درس او تدریس کې زموږ سره یو شانتې شریک کړي. او څومره ثواب چې الله دې لوستونکي له ورکړي، الله دې دې له اقمره ثواب ورکړي. او صحتونه د الله نصیب کړي، د آفتونه او مرضونه د الله محفوظ وساتي. چې د قرآن کریم ته غوږ کیدیا د آخره پورې او قرآن کریم باندې بدنونه او کورونه پې ښایسته شي او مزین شي. او الله رب العزت دې څومره بیماران دي شفای کامله عاجله دې وله ورکړي. او الله رب العزت دې موږ او تاسو ژوند او ښه زندګي د رمضان مبارکه ته نصیبه کړي. د الله پیغمبر به دعا کوله چې یا الله د شعبانه په میاشت کې لاله برکت واچوه او رمضان مبارک ته الله تر و تازه ورسوه. نو موږ هم دا دعا کوو. د الله نبي دعا کړې وه چې اللهم بارک لنا فی شعبانه، یا الله په شعبان په میاشته کې لاله برکت واچوه. دا د شعبان میاشت شروع ده، نن یې لسمه ورځ وه، 20 ورځې پاتې شولې. او وبلغنا الی رمضان، او یا الله رمضان مبارک ته روغ رمټ او صحتمند هم ورسوه. الله رب العزت د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.